سلام قدر منو لیدون کو وقت مو بخیر پامو کړی تر دې مهال وروسته یو خبرونه تا د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح د نن ورځې راپور کې د درې سناتورانو د نیول کېدو په تړه ویلي چې د ملي شورا یو بل تیم دوه ولایتونو ته سفر کړی و هغوی 250,000 ډالر رشوت اخیستی خو ونه توانیدو چې مستند یې کړو امر الله صالح پر خپلې فیسبوک پاڼې لیکلی دی چې یاد کسان د رشوت اخیستو پر مهال د ثبوتونو سره نیول شوي دي د ولسمشر لومړی مرستیال لیکلی دی چې دا د مستندو نیونو یوه وړه بیلګه او پیل دی مشرانو جرګه کې د فاریاب ولایت استازی محمد انوار باشلوق د سرپل ولایت استازی محمد عظیم قیاش او د خوست ولایت استازی لیاقت الله بابکرخیل دوه ورځې وړاندې د ملي امنیت لخوا ونیول شول د ولسمشر لومړی مرستیال لیکلی دی چې دا ډول نیونې د هغو کسانو لپاره چې رشوت اخلي یو عبرت دی او له دې وروسته به په ډېرې اسانۍ سره ونشي کولای رشوت واخلي پاکستان او افغانستان د سوداګرۍ پر پراختیا خبرې پیل کړې دي پاکستان او افغانستان په لوړه کچه د سوداګریزو اړیکو د ښه کېدو لپاره خبرې پیل کړې دي د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې نن په اسلام آباد کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ د سوداګریزو تړون پر بدلون نوی کولو پراخولو او د غراز د سرحدي بازارونو پر ایجاد بحثونه کیږي په دې خبرو کې د افغان پلاوی مشر د صنعت او سوداګرۍ وزیر نثار احمد غوریانی او د پاکستان پلاوی مشري د سوداګرۍ په چارو کې د لومړي وزیر عمران خان ستر سلاکار عبدالرزاق کوي دواړه لوري هڅه کوي د پاکستان او افغانستان ترمنځ اوسنی سوداګریز تړون وسیړي او د دغه تړون د پراختیا لپاره د دواړو هیوادونو اړتیاوې او غوښتنې شریکې کړي پاکستان په دې وروستیو کې هڅه کوي چې له افغانستان سره خپله سوداګري پراخه کړي او له دې لارې مرکزي آسیا ته خپل توکي ورسوي د افغانستان د مسایلو څارونکي استرالیایي پروفیسور ویلیام میلی وایي پاکستان لا هم په افغان سوله کې مداخله کوي او د وسلوالو طالبانو ملاتړی بلل کیږي د ده په خبره دا لکه لمر روښانه ده چې پاکستان په تیره د دغه هیواد نظامي څانګې له طالبانو بشپړ ملاتړ کوي او هر اړخیزه همکاري ورسره لري میلی زیاته کړې تر هغې چې له طالبانو د پاکستان ملاتړ پای ته ونه رسیږي او دغه هیواد په افغان سوله کې له مداخلې را ونه ګرځول شي افغانستان ته سوله نشي راتللی تر دې وړاندې هم په ځلونو ګڼو نړیوالو رسنیو ویلي و چې پاکستان په افغانستان کې د یوه کمزوري حکومت غوښتونکی دی او د سولې په چارو کې هم دوه مخي کوي د هلمند امنیتي چارواکي وایي تېره ورځ امنیتي ځواکونو په ناوې ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو پر ضد د یو لړ عملیاتو پر مهال د دې ډلې 20 تنه جنګیالي وژلي دي د هلمند امنیه قمندانۍ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي د امنیتي ځواکونو په دې ترسره شویو عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو لس نور جنګیالي ټپي شوي هم دي د خبرپاڼې له مخې په یادو عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو دوه ارادي موټر سایکل او د دې ډلې یوه اندازه سپکې او درنې وسلې هم له منځه وړل شوي دي د هلمند امنیه قمندانۍ په خبرپاڼه کې د غرض زیاته کړې چې په دې عملیاتو کې امنیتي ځواکونو او ملکي وګړو ته هم زیان نه دی اوښتی وسلوالو طالبانو بیا تر اوسه د یادو عملیاتو او په کې دې ډلې ته د اوښتي مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استازي ریک اولسون ویلي طالبان له مذاکراتو سره دومره بلدتیا نه لري خو له جګړې سره یې بلدتیا کلونو مخی نه لري د ده په خبره له همدې عمله دوی هڅه کوي د جګړو او تاوتریخوالي د ډېرولو له لارې فشار زیات کړي او ځان خپلو موخو ته ورسوي اولسون وایي طالبان یوه جنګي ډله ده او همدا چې له جګړې لاس اخلي په دې معنا ده چې یو ماشین له کاره لویږي هغه هیله څرګنده کړې چې روانې بین الافغاني خبرې ژر تر ژره یوې پایلې ته ورسیږي او په افغانستان کې د روان تاوتریخوالي په پای ته رسیدو کې ګټورې تمه ولسمشر غني وایي د ولایتي ادارو ویاندویان د بیرته پر خپلو دندو پاتې شي ولسمشر چې دوشنبه یې د کابینې په فوق العاده غونډه کې خبرې کولې وویل چې د والیانو د ویاندویانو مطبوعاتي بستونه دې نه لغوه کیږي
ارګ په یو خبر پاڼه کې وایي چې ولسمشر په دې اړه یادې ناستې ته پوره معلومات هم ورکړي او د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې ادارې ته یې دنده سپارلې چې والیانو ته په دې اړه هدایت وکړي. هغه والیانو ته ویلي چې دوی په ستراتیژیکو او امنیتي مسایلو کې له امنیتي ارګانونو سره په تفاهم کې د آګاهۍ ورکولو مسؤلیت لري. غنی ویلي په نورو ټولو مواردو کې د اطلاع ورکولو مسؤلیت ویاندویانو پورې اړه لري. ولسمشر غنی تیر اونۍ د ولایتي ویاندویانو د دندو د لغوه کېدو فرمان صادر کړی و چې دې فرمان د خبریالانو او د خبریالانو د بنسټونو سخت غبرګونونه راپارولي وو. د افغانستان د انرژۍ ملي شبکه د ترکمنستان 1500 کیلو ولټ سیستم سره وصل شو او راتلونکې اونۍ به فعالیت پیل کړي. د ترکمنستان له دې برېښنا به تر 2022 کال پورې فاریاب، جوزجان، سرپل، بلخ او کابل ولایتونه ګټه واخلي او د برېښنا کموالی ستونزه به یې هواره شي. د افغانستان برېښنا شرکت په خپره کړې اعلامیه کې راغلي چې د ازبکستان د برېښنا ملي شبکو ترمنځ د دوو سترو تړونونو لاسلیک د افغانستان برېښنا شرکت له لوري ازبکستان هېواد ته تللي لوړ پوړي پلاوي هېواد ته د ازبکستان برېښنا انرژۍ راواردولو دوه نوي تړونونه لاسلیک کړل. اعلامیه کې راغلي په دې سفر کې افغان پلاوي له ازبک لوري سره د 2021 زیږدیز کال لپاره د برېښنا پیرودل او د سرخان پل خمري د 1500 کیلو وټ لیږدونکي برېښنا مزي جوړولو پروژې د تړونونو لاسلیک کېدل شامل وو. برېښنا شرکت وایي د دې تړون پر بنسټ به ازبکستان لوری د 2020 کال لپاره 2200 میلیونه کیلو وټ ساعت برېښنا افغانستان ته لیږدوي. د امریکا منتخب ولسمشر جو بایدن وایي ترامپ د امریکا مهمو اداراتو ته سترې ضربې رسولې دي. بایدن په خپله یوه خبري غونډه کې ویلي چې ترامپ د بې کفایتیو په دوام د دغه هېواد امنیتي او استخباراتي ادارې سختې زیانمنې کړې دي او یادو ادارو په دریو اونیو کې له دوی سره د خپلو فعالیتونو معلومات نه دي شریک کړي. د ده په وینا د بایدن د ډلې معلومات ښیي چې ترامپ د بې پروایو له امله د امریکا لپاره حیاتي ادارې زیانمنې کړې دي او دا د امریکا لپاره خورا بوږنوونکی خبر دی. هغه ویلي امریکا د نړۍ په ګوټ ګوټ کې زرګونه سرتیری لري، دښمنان لري، ستونزې او کشمکشونه لري، خو امنیتي ادارې دومره کمزوري شوي چې که ژر تر ژره یې چارې منظمې نشي نو د هر ډول ناکامۍ احتمال شته دی. ترامپ بیا د بایدن پر دې څرګندونو تر اوسه غبرګون نه دی خود. په افغانستان کې 40% ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ دي. ان پی آر رادیو په یو راپور کې په افغانستان کې روان وضعیت او د کرونا له امله رامنځته شوی ناورین ته کتنه کړې ده. په راپور کې راځي چې په افغانستان کې د خلکو اقتصادي وضعیت کمزوری دی او د نړیوالو له میلیاردونو ډالرو مرستو سره سره د ملکي وګړو په ژوند کې هیڅ راز مثبت تغییر نه دی راغلی. سرچینه وایي چې همدا اوس د کمزوري اقتصاد له امله 40% ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ دي. په دې راپور کې ځینو خلکو نظر ورکړی دی او وایي چې نړیوالو بنسټونو د بشري حقونو فعالینو او لسګونه فساد ضد موسسو په افغانستان کې حضور درلود، خو د دوی په مخ کې میلیاردونه ډالر تری تم شول او د افغانانو پر ژوند یې مثبت تاثیر نه درلوده. په دې اړه تر دې وړاندې هم ګڼ نړیوال راپورونه خپاره شوي او پکې راغلي چې 60% افغانان د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي او د هېواد نیمایي نفوس آن د لومړنیو خوراکي توکو مرستې ته هم اړ دي. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا د الله پامان.